خبره ټول دروغ دي چیرې سو مملي شک شوبه اتلا ولا ول بغاوت ان شاء الله زکم به تو ویل جمعیت علماء اسلام پریډ دو پاکستان تحریک انصاف تر او مدرسې شه ډېر رغت دغه ولا سره تسوي آیا د حلف د کارکونونو طرف نه توسه په دباو یا دغه سو جواب او علماء کرام ځون سره انګیج کوي چې کیمه تعلق پاکستان تحریک انصاف نه دا کامیاب شوی خو توسه اوسته په ان سیډ باندې په ان په سیډ باندې دا هندو شو نو سه په توبه نه دایل زمات یا دی ته تو راکیاتی پروجیکټس خرڅ کړی ټیم ریزرو ایم پی ته د مرغات فاندی نه ملو شو دی چې یا کورونی نه پرې غټلی په باندې شه د بجلی لوډ شیډینګ د ګیس لوډ شیډینګ دغه د پر د سوچ کړه دا صحت کارت غریبونه د پر د غټ نه مات نه د شای کام نو هغه د بحالی د پر وس او وستي غوي د حالت نه بعد د بانی د پورا د سې سوچ کړه دا کته سه واغا انتقامی سیاست کوي مجلس وحدت ته مسلمین دغه ته تو کوم نظر ګوره مولانا صاحب کو ګوره نو مخالفه پارٹی خاص کر د جمعیت علماء اسلام او پاکستان تحریک انصاف باندې ډیر زیات الزامات دي هغه دا وی چې دا پارٹی یهود نواز پارٹی دو تو سه چې څنګه د جمعیت علماء اسلام سره ایوا وختنی رشتہ وا تو والد صاحب یا بیاتیا به تو ویل جمعیت علماء اسلام پرېړ دو او پاکستان تحریک انصاف تر وګړي بسم الله الرحمن الرحیم ټولین اول تو شکر یاد کوم اینا بعد جمعیت علماء اسلام سره د مو سیاسي نظریاتي وابستګي وا یو ټیم او یقینا دا پارټ باندې ختم شو بنیادی وجوهات آوی چې جمعیت علماء اسلام شه اندرون مشکله قتل د پینځه کولې کارکردګي چې مشکله قتل به دغه نه بعد بیا 2008 نه 2013 راسه نو په داسې مش ډېر کمزوري ولیدې ډېر ډېر خبرې مو ولیدې نظریاتی لحاظ سرا مشکم نظریاتی حقداری پابند کمپرومائز کے دلا گیا پارٹی بالکل اس قسم نظریہ نہ ہوا مخصوص خاندانی نہ پابند قابض بھی وہ عام آئی وا روایتی سیاسی پارٹی ہوا نو پدخت تسلسل شے مشکو چونکہ نظریاتی خلق کی پارٹ مند ہے دا شہین امیر جج کولو بے آخری ٹیم مند ہے کلا دا پتہ ہو لگے دا ٹکٹ پارٹی مون موتا کنفرم شو ایغه نه بعد بیا کرم دورانی ولاګه د موټی کټه بیا بدل ک پدا باندې میجو دی بنیادی اختلاف سره روغای او زه بیا باندې تا د آزاد حیثیت سره روتل نو پارٹی مون د میر مقابله کړی او اینا بعد بیا لکه زه ولاګه دل بیا مو د پاکستان تحریک انصاف سره خپل لیارې یو کړلې او پاکستان تحریک انصاف پلیٹ فارم باندې مو سیاست شریک او هغه وجوهات دا وی چې زه نظریاتی طور باندې د عمران خان نه متاثر وم د یو خبره نه د شک نشته چې عمران خان متعلق یهود نواز پارٹی الزامات لګي یهود نواز پارٹی خبره دي نو دا کیسه کا تر دا خو زمين چې ایس چې 2024 الیکشن 1300 په داسه دا خبره ټول هر چا ته پته ولاګي دا عوام دا شاین نه راند قبلای فتوی متوی لګای هغه یو چا خبره کوله چې او می سړی سره چې کلا په بحث وخته شي چې دلیل ور ختم شي بیا هغه په یړې بریدو کی او د ملا سره چې بحث شری کې چې کلا دلیل ور ختم شي به فتوی در باندې سٹارټ کی نو دی دا نه دلیل ور ختم دا باز دی به فتوی شری کی علی ادا سے خبر ہوا نو میرو وقت پاکستان تحریک انصاف پریش ہوا وہ الحمد للہ پاکستان تحریک انصاف پارٹی پارش موڈر محب وطن و محب محبین اسلام کا سون اولی دل ڈیر مذہب بندے مڑ بندے قربان کا سون اولی دل نو دا خبر ٹو نے درویغ دیا الیکشن نہ پہلا تو سے حلف ہو وسط آیا دا حلف دے کر کو نے طرف نہ تو سے بندے دا باو یا دا سو وجا دا تو ستا نزا وج میجا پا آزاد حیثیت بندے الیکشن لڑاو کو کیونکہ میش پارٹی نے انتخابی نشان و خست بیا بل ٹکٹ میرا جمع کو خواہ غیر ریجیکٹ نو خال کے بذہن شدا خطرات ظاہر خبر دو وی چدا سبو پاس شی بے دای سا عمران خان سره نه تم کېږي عوام مینا دا بنیادی د عمران خان سره دو نو پا وجه باندې لکه دا شکوک شبات وي مو الله اعلان وویل چې سبو کا په پارلیمنټ شي یو ممبر یا د عمران خان وفادار نوست وي دعا وي ان شاء الله نسیم علی شان نوست وي او ایسیا پا هغه بیان باندې قائم وي او دا شک شبا مې خلک دماغ نه استله چې دا شاپ شاپ سیک نه کوي مو متعلق بار بار تو سه د صوبائی سیټه باندې خاص کر د پی کے 102 او پی کے 101 سیٹیں بندے تو سے دیدان لی بار بار ذکر کہیے
کامیاب شوی خو تو سه وستا په اینه سیټ باندې آیا دا غدان دي صرف په پی کے په سیټه باندې شوی ته په اینه په سیټ باندې دان دي اندو شوی شوی دو په اینه باندې سره کې دان لین نو شوی د مو مقابل امیدوار زاهد اکرم دورانی یو لکتا ووټ نه شرا سوای 85000 شه ووټ چلے ده دغه نه په لای چې مزید د سمرا ووټ خوستا ده دا د مو لیډر کم کړه دا او خپل ووټ یې لشکي ورزیات کړه ده اغا فارم فو 45 و اسکیم پولینگ وایز ریزلت تا آج سارا کمپیر که بی پیگه شدا پاتا لگیری امو ایجنٹ تا از یو ریزلت ویرده و بیا جمع کرده بلا نو لیڈ در جیو تو مخیوند لیده کنی مو خلافی دا کول چه دا کیمی دا مالک ادنان و شما مادخان خلاف کردی ممکنه دو چه ایس تو سه بی پا مرکز چه اپوزیشن شو وستا بے دے عوام بے دے پورا سے قولے سوچ تلارے مشکو بنیادی خبرہ نے نظام گئی جی نظام میں بیڑا چینج کئی نظام میں بدلائی پدا شے بیرے لکا مشکلات سارا بیڑا مخمخ کر رہی دا سو میٹر نکائی بنیادی میر دے عمران خان نظریہ فالو کئی او آغا نظریہ دا دو جی میر دا سے نظام جوڑائی خودکار نظام چے پیغے شے دے ایم این اے و دے ایم پی اے څه د دې اخته د سپورش ضرورت نه وي نه د یخ سره کوټه وي بلکې هر چاته چې خپل حق په خپل کیر په دهلیز باندې رسېږي نو دې شی زه خپله دا کوشش کوم چې ټول بانی ډسټرکټ لکه مالی پوزیشن دومره ټیک شي چې خلک نیکاري پسې مو پسې نه ګرځي روزګار مو کې خپل پیدا شي مثال اکنامیک زون دا چې دا میر ډیولپ په پداش په هزار هاوې ملازمات مو کې خپل پیدا شي ورنه سه به دغه سره یو سوال اٹ کوم تو سه اکثر د ذکر کایې چې پریشر پمپینا ترانسفارمرینا او دا شی روایتي سیاست چې کوم د پات یقین نه لري نو خالق خو بیا د تونه ودتا و کو کای سه کوئی پریشر پمپ وړي سه کوئی ترانسفارمرینا وړي به دغه د پر تاسو کوي میر یو داسې نظام طرف ته صوبایي حکومت الحمدلله د میر د پاکستان تحریک انصاف ته او تو دا پته یې چې 18 ترمیم نه بعد ډېرې محکمې صوبې ته حواله شوې دي نو موږ پاکستان تحریک انصاف صوبایي حکومت په ترو باندې دا چارې انشاءالله سرته رسوي او پاشې موږ داسې میرټ نظام راوستلې کوشش کوي چې د ایم این اے ایم پی اے دې یو ډېر ضرورت نه وي پښې خلکو ته سهولیت ټول خپل کې راته رسېږي پرانسه په توګه نه دا الزامات یې دي چې تو ارکیاتی پروجیکټس خرڅ کړی دغه خبره شې سم را ساده کړه دا سیاسي خبره دی او افسوس سره د میر پاکستان ټیکیداری سیستم الیا یې هم را شفاف نه ده نو په داسې لکه ممبرون دے متعلق دا پروپیگنڈے دا خبریں کیڑی باقی الحمدللہ میر پدا بندے یقین نہ لری او اس کا دے حوالے سرا وا ہو عوام میں دا شائی فیل کڑا ہو مو سرا دا سے تشی وقت دا ہو چھ مو فنڈی نہ خرس کڑی دی لیا سدی میر وان دیار تیر سیشن شے ایم پی اے وا نو ریزرو سیٹ ایم پی اے دے ایسا حیثیت فی نو چا پی رندلی ہے نو چرے سرکولی دفتر دا تلی دو نو ایسا حیثیت ہو کم ریزرو ایم پی اے تا دمرا گاٹ فنڈی نہ ملاو شوی دی جی اگر کرونی نہ پشے گاٹ لی ٹولے صبح خالی دمو اندیار خونو وا تقریباً زمین چھے 25-30 کا سونے صبحی ایم پی ایز نیرا وے اگا 5-10 کروڑ ری پی اے فنڈ ملاو شو ہو آگا میر خدای فضل دا ٹول پا گوا دی پانا ڈیرے چارے میر دہاں سے کڑی اس پدا تیر کول شے دسمبر چھے ختم دا تقریباً مو 50 کروڑ لکا دے حکومت نے علاوہ مو ریفائی پروجیکٹی نہ کری نو ز خپل حیثیت پنے دے مرا لگیا ہیں بز دے حکومت 5-10 کروڑ تا زیلا سوتن چ پدا شے ز گاٹا پائی لے دا ز خر سوں دا ہوا کل مانی اے عوام سرا تو دا ودیا کری دغبانی دے نوجوانوں تا تے دے ٹپک پزوئی کلام نور کا وے اگے دے پورا سہ حکمت عملی وت کرے جی اگے شے دے مو مین ٹاسک دادا چے لکا میر کمیونٹی اسکولینا جوڑ کی کمیونٹی اسکولینا آغا شیز زون سارا علماء انوال کاؤں میر بلا پلین دا دا جی میر دے سرکوری اسکولے پہ حوالے سارا یو پروپوزل جوڑ کی وہ صوبائی حکومت نا میرا پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ تحت پزیلا شے سرکوری اسکولینا وخلی وہ آغا میرا سا حکوم تاؤن دے حکومت وہ سدے میر پرسنل پر شراکات سارا میر اسکولینا لشکی اپگریڈ کی نو اگر سرا وے پا سرکوری سکولے بندے دے عوام اعتماد بحال شی و میر وے کلی شے فار فلانگ ایریاز چی دی پا آشے میرہ دی تارے انگلیش میڈیم اور اگر سٹینڈرڈ
تعلیم ورکای کیم چه یو کا سوچ کای چه موتا په ډیر فیس باندې په بازار شه په سیټی شه ملاویږي هغه مش په کلی شه دی دا پروواید کای دا منصوبه د مودو دغه بازاریه سره ان شاء الله ا مور ټارګټ دا چې باندې بچی 100% ټول سکول دا سب وخت دریم یو په کیر باندې سې کې نه پته په دغه شه د علماء کرام ذکر روغای آیا تبه صرف اول ماه کرام زون سره انگیج کوي چې کیمه تعلق پاکستان تحریک انصاف نه ده دا یی دا میر یو کوشش تا چې میر علما زون سره د معاشه په ترکیه شه انوال کی په سماجی چاره شه انوال کی و هغه ته میر د مساجد په سطح باندې کمیټه جوړای تنظیمی نه جوړای لوکل پارشه د مسجد امام یاوی او سره کلی ایلډر سیستم راځي او هغه سره شریک وي دا غیر سیاسي چاروي دغه بازاریه سره میرا مثال د کلی صرف تعلیم نه او سره نرا صفوی حواله سره د صحت په حواله سره نرا کلی شیطان او زیات دی لنج پنج دی خلک په مونږه ناراستی دی نو دا ټول معاملات د پر آغاز د مسجد په سطح باندې میر د کمیټه جوړولې کوشش کوي نو په داسې دوه کوي دا وی غیر سیاسي علما چې دی هغه صرف د پاکستان تحریک انصاف او وادار نه وی مطلق علما چې دی هغه مش سره په داسې انوال وی ان شاء الله مولانا صاحب په باندې شه د بجلی روډ شیډینګ د ګیس روډ شیډینګ خلک د دغه نه ډېر زیات پریشان دي دغه د پر د سوچ کړه دا جی لوډ شیډینګ یقینا د میډر غټ چیلنج دا میډ د پورا ګیس چې دا ګیس خو میرا تر ټیکم ټینیور او پارش میرا ډېر احتجاجي نه وګړل سوشل اخري مشتا اس ام اس منځري شوې دو په میریام شه میجو اول وخلات شا کوشش کوي چې هغه زیرو فنکشنل کی نو هغه سره ګیس لوډ شیډینګ ان شاء الله تعالی ختم شي نمبر 2 د بجلی لوډ شیډینګ دا نو بجلی شه دواړه طرف ته د عوامي طرف نه یا او د حکومت طرف نه یا دا ایشو شته دی عوام بل نه پرې کوي هغه په ضد دی د وبډې سره او وبډا لنډ کوردا وږي چې بجلی کاټ کی د شمیر الټرنیټ څه داسې نوی نظام انټروډیوس کولو کوشش وکړي لکه ای بی سی کیبل یو منصوبه وا هغه پته شوې ده چې هغه شی بیا کونډا نشته لګېدای نو میجو دغه فیډر وایز دا کیبل وی لگائی میرا چې هغه نه کونډا نه لگی هغه نه بعد 100% بجلی سپلای انشور کولو کوشش وکړي ان شاء الله تعالی خو دا چار دو مشکله دغه د پوره عوام یا میر زون سره انوال کوي ان شاء الله بولن سه صحت کارت ظاهره دو چې د پاکستان تحریک انصاف یو غټه منصوبه وا د غریبونو د پوره د غټ نه مات نه دشای کام نو هغه د بحالی د پوره وس او واستي غوي صحت کارت نو کمپرومایز او په اول ورځ بحال کیږي ان شاء الله پاشه دلی دی رمشتر او د عوام په سترګې شمه یش کې میډلی دلی دی چې په کې غریب خلک باندې تکلیفات تر شوې نو او ان شاء الله بحال کیږي د حالت نه بعد توسه د بانی د پورا داسې سوچ کړه دا که توسه وا غا انتقامي سیاست کوي دا خبره عوام خو دی مخالفین جي يو اي په دغه باندې ریجیکټ کړه په دغه خبره باندې ریجیکټ کړه چې دی تا یو نیم کول حکومت ملاو نو متعال چې خدا گنج کو نه خو نه ده ډېر مين د باز خدای حکومت اختیارات ورکړي چې دی کی ملې به وکړي عوام ټول سره ولټاش لګ او ایون ني کیم پولینګ سټیشن وې دا انداز او ته لګیدا چې د سره د پی ټی آی ووټ ډېر دا هغه پولینګ سټیشن یې ځینې وخصتو 3 کیلومتره ولر وچو لکه د مارا سدی تلی وی ار سو پلانینګ کړي او الله پاک فرمایي چې وما کرو ما کر الله والله خير الماکرین دی خپل پلانینګ کړه او الله پاک بل څه خوښو نو مشو مظلومیت او وزي دا څه خبره مې چیرې نه کوي انتقام انتقام نشته مش مولانا صاحب ته یو عالم دین یې او په مرکز سے پاکستان تحریک انصاف د مجلس وحدت مسلمین دغه سره اتحاد کول غوړي دغه ته توکیم نظر ګوره جی د حواله سره یقینا د میډل وټرونه یا سي جذبات دي او خلک د تا ډیر داسه مایوب نظر سره ګوري خو زه د ټولې ته دا گزارش کول غواړم چې دا پاکستان سیاست تا ګوره په داسه ستو ګوره 2002 متحده مجلس عمل تشکیل شو او په هغه بقاعده
په مرکز شې سینیټرون دغه د ام ام ا په پلیټ فارم باندې جوړ شل اهله تشې برادری په صوبې شام یې نمائندګي وا صوبایي کابینه ممبرو علامه رمضان توکیر د ډی ای خان نو هغه ممبر جوړ شو د یې نه بعد لکه دغه ته داسې په نظر باندې کتل نه دی بچار تا یو مجبوری وی ایس تو ګوره ماینارټیز تو جی یو آی وګوره ایون دغه ماینارټیز کسون دي اقلیت وال ایم پی اوون هندوون عیسایون دا پاسکای بلکې ایون سات سالا یو جمعیت العلماء اسلام کانفرنس چو په 2017 غالباً پاشه د ټول پاکستان د عیسائی مذهب کی مغاټ مشرو هر غلو بقاعده خپل جمعیت العلماء اسلام شه جاینی کړو نو دا کیسه ما خبره دا مسلکی مسائل شته اختلافات یو وی خو د نظام مجبوری دو په دا باندې زمي چې سمیر صرف ادا کوي چې ریزرو سیټی نه دی میر اپ خپلای میشتا تقریبا 30 ایم ان ایز د نړۍ مزید ملاوي دین کې د ریزرو سیټر باندې نو هغه 30 ایم ان ایز کمیرا اس دا سه پارټی جاین نه کی و میر هغه ایم ان ایز ځای کوي هغه سیټی نه میشنه ځای کوي نو میش خو وکاسه کې تراس کوي میر دا ان استابلیشمنت الیکشن کمیشن سره د پارټم کیر ټیکر سیټ اپ هغه ټول میر دغه د پورا ټارګټ کړی چې دی و سره ول وستل شي د پاس کې نه باندې به دې د زین ملا وی نو وکړي اسکا ډیر مولا دی د تن کی دات کوي خاص کر جی یو ای وال ویری دا وی مشتا دا پی ټی ای بحال کی میجو پاغه شي جاي نه کوي نو دیو جنا میج دا سٹیپ خولی او هغه سه وخت دې پره دا صرف سیټی نه پارلماني لیډر وي د میش خپل وی د میر سو د انرا پالیسی مخ خپل دی او الحمدلله زبیا تو ستا تو په وسطات سره تو په بهاف سره دا خبره کول غوړم چې حرمت صحابه متعلق د مو هیڅ قسم کمپرومایز نشته نه د پاکستان تحریک انصاف شته او په داسې حواله سره که چیرې سه معمولي شک شبه اتلا اول اول بغاوت و انشاءالله زه کوم د هغې اظهار په مونه مخشې علي محمد خان چې هغه لکه پارلماني لیډر ده د وزارت عثما د پوره عمران خان هغه پکړه ده نو علي محمد خان په مونه مخشې ډېر یو ټویټ کړه ده دې حواله سره چې حرمت صحابه متعلق د میر هیڅ قسم کمپرومایز نشته نو داسې دا په سوچ شروع والي او د مخالفین دا پروپاګاندا کوي چې کله تاسو وګټله یا په مدرسې شې ډېلو راغته دغه حواله سره تاسو یې دا خو مو ډېل دا د میر د اسلامي کلچر حصہ نه دوه خو د پښتې د میر د بادي کلچر حصہ دوه نو چونکه هغه خوشی مناو کولا د مو جګی مو ذاتی اجرا دو هغه اجرا د مو د مدرسې سره ټاچ تو مدرسې شنه دو یعنی خال کرو روغلل کلی هغه رات جلوسینه وی پاتر نه لګی دا هغه د مو اوس چنارو د زی خپل سره پاو کړم په پداشې ګډل ولا شو دا اپ مدرسې شنه ولا شو مدرسې نه سیټ تا ډل ولا شو دا خو هغه مخالفین چې دي جی وی ول یغه د مو کامیابی حزم کې دانا بیره لکه ایسی دا ویر شریک نو دا خبره اس نرا عوام دته اهمیت نه ورګای دا خبره لکه دی ریجیکټ یا ختم دي مولا صاحب بانی عوام ته دمرا غټ لیډ سره کامیاب کړي دمرا منډیټ یې ته دیر ک چې د عمران خان یو ریکارډ وو اته موت ک زه د بانی عوام ډیر زیاته شکریا ادا کوم سره د پاکستان تحریک انصاف ورکر چې هغه مو باندې اعتماد وکړ دا اعتماد مو سره هم په جلسې شاده ویلي وي مو ووټ غوښته دا مې د عمران خان په نوم باندې غوښته ده و عوامې کوم لتاړ کړه دا د عمران خان په نوم باندې کړه ده نو اول اول کمیټمنټ کمپرومایز مې دا ده چې میجوه د نظام د بدلولې لپاره کوشش کوي جدوجهد به کوي پاشه کپ میج باندې هر څومره سختي روشي یاد او ان شاء الله میج برداشت کوي د لیار د میج داسې سوکال یار نه دوه د اغزی ډاکال یار دو او پداشه مې عوامنه دا اپیل ده چې تاسو میج سره ان شاء الله ملګرتیا کوي
بل د عوام ز شکریا ادا کوم او اغه نه بعد میژ پلانینګ یاد چې عوام شکریا د پر میژ یا کونسل وایز پروګرامي دا او کی از لور شی او اغاز کیر کیر تا خو کدای شي نه ممکنه خو کونسل بو کونسل باندې ان شاء الله میژ شکریا پروګرامات کوي او ز د عوام شکریا ادا کوم او اغه نه بعد به بیا مو دا پینځه کولا دانو چې ز د عوام نه لره شو اجلاسې ورځې چې پارلیمنټ ول پاس خو مجبوري وي خو د هغې نه بعد بیا زه خپل کوشش مې دای چې زه په عوامې شه اینو بې تکلفي مې وي او عوامې سره چې انټریکشن دا د مو بحال پاتې وي نو زه به پاسته خپل ډلیور کوم یا او آینده پنځه کولې بعد بیا زه عوامې ته مخامخ کېدای یا شو او دا چار به انشاءالله زه کوم.